ډېره زیاته مننه ټولو مېلمنو شکریا ادا کوم چې دغسې ښه محفل یې راجوړ کړو شاعرانو ملګرو ته. په صفایي خبره ده نو زه خو پخپله د کاره رالم او کپړې مې پخپله هم څښا دي نو په صفایي به زه څه ووایم خو کوشش کوم چې شعرونه تاسو ته ډالۍ کړم. یو دوه شعرونه دي چې په دې دور کې زما د معیار خلک نشته چې په دې دور کې زما د معیار خلک نشته یا زه بېکاره یم اشنا یا د کار خلک نشته چې په دې دور کې زما د معیار خلک نشته یا زه بېکاره یم اشنا یا د کار خلک نشته او زما وطنه ته د ډېرو ښایستونو ډک یې زما وطنه ته د ډېرو ښایستونو ډک یې زما وطنه خو بس ستا د سینګار خلک نشته. ډېره مننه. یو دوه شعرونه نور دغسې دي چې شعرونه خو وایم چې نظم به راته ووایم بله ورځ مې یو پروګرام کې وی او مې کم بند شو او زما نه نظم هم هېر شو. کوشش کوم چې هغه ووایم. نظم څه داسې دی چې په غربت باندې مې لیکلی دی چې ما ته د خپل غربته سختې ورځې یادې دي لا ما ته د خپل غربته سختې ورځې یادې دي لا ما ته اوس هم هغه بدبختې ورځې یادې دي لا ما نه زما هغه شلېدلې جامې نه هېرېږي ما نه زما هغه شلېدلې جامې نه هېرېږي ما ته زما هغه شلېدلی پیزار اوس هم یاد دی. ما نه زما هغه شلېدلې جامې نه هېرېږي ما ته زما هغه شلېدلی پیزار اوس هم یاد دی زما سورې سورې صادر ما سره اوس هم پروت دی زما غربت بلا زما سره نور څه زیاتی کوي. ما نه سکول ما نه جومات ما نه حجره پاتې کړه ما نه رباب ما نه منګی ما نه ټپه پاتې کړه په سور سپرلي کې د ګله لرې وساتلم په سور سپرلي کې د ګله لرې وساتلم زه د یارانو د محفله لرې وساتلم زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتی کوي. ډېره مننه. د د لاسه مې په خوب کې هم خندا ونه کړه زه په زانګو کې مزدور کړی یم نور څه غواړي د ناشنا خلکو یې اشنا کړی یم نور څه غواړي زه په ښارونو ګرځولی یم نور څه غواړي په ما د خپلو ارمانونو قتلیام کړی دی ما چې د خپل ژوندون ته مخکې وروستو پام کړی دی ما ویر په زړه کې د سحره تر ماښام کړی دی زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتی په ما د خپلو ارمانونو قتلیام کړی دی ما چې د خپل ژوندون ته مخکې وروستو پام کړی دی ما ویر په زړه کې د سحره تر ماښام کړی دی زما غربت پلا زما سره نور څه زیاتی کوي. د ده د لاسه مې په خوب کې هم خندا ونه کړه د ده د لاسه مې په خوب کې هم خندا ونه کړه د ده د لاسه مې د خپل زړګي رضا ونه کړه زما غربت ما سره کومه ناروا ونه کړه زما غربت بلا زما سره نور څه زیاتی کوي. د تورتمي ژوند له یو څاڅکې رڼا رانه کړه د تورتمي ژوند له یو څاڅکې رڼا رانه کړه هغه زما وه خو زما نه شوه دنیا رانه کړه څه به خدای نه راکوله خو څه تا رانه کړه تورتمي ژوند له یو څاڅکې رڼا رانه کړه هغه زما وه خو زما نه شوه دنیا رانه کړه څه به خدای نه راکوله خو څه تا رانه کړه زما غربت بلا زما سره نور څه زیاتی کوي. وایي دی څه زما نه ښکلی نه دی دی څه زما نه ښکلی نه دی خو د هړ نور وښلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چېرته پرېښوم. یو زوړ نظم به بل ووایم چې ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله او د کیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم تالی وخي ورانه به شینه ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله او د کیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم تالی وهي ورانه به شینه
زه لا ماشوم ما زما ذهن په کار نه کوم زه لا ماشوم ما زما ذهن په کار نه کوم خو د قصې د اورېدو نه مې انکار نه کوم قصه دې سر وخوري قصه مې اړو یاده نه ده قصه دې سر وخوري قصه مې اړو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وجني هم تا وجني هم ځان وجني بس انسانان لیوني شوي انسانان وجني چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وجني هم تا وجني هم ځان وجني بس انسانان لیوني شوي انسانان وجني او دا چې په غیږ کې د اسمان لمن اور نیولی دا چې په غیږ کې د اسمان لمن اور نیولی دا جوړې بیا چې اسرو تنکو ګلو ته لور نیولی وی بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی